بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د سی پلس پلس لیکچر نمبر 34 دی 34. پریس کلاس کې الریډي مونږه سټرکچر ویلی او چې سټرکچر څه ته وایي تاسو ته ما دا پروګرام هم کړی و سټرکچر باندې. نو نن دا کنټینیو ساتو. یو بل ټاپک دی پکې انیشیلایزیشن سټرکچر ویریبل. زه بلته کې راشم یو بل پروګرام به سټارټ کم. دې ځای نه به نیو فایل راواخلم، نوم به ورله ورکړم struct struct structure نوم ولا ورکو. ټیک شو. دې ځای کې زه اوس تاسو ته لیکم چې initialization structure variables دا یو ټاپک دی. نو دا څه ته وایي initialization structure variable؟ تاسو الریډي په چپټر نمبر 3 کې ویل چې what is initialization. څه ته وایي؟ The process of assigning values to member variables of structure is called initialization of structure variables. چې کله مونږه ویلیو راواخلو او هغه اساین کو ممبر ویریبل ته، دغه ته ویلی شي انیشیلایزیشن. سو ویلیو راواخلو او هغه ممبر ویریبلز ته اساین کو، دغه ته څه ویلی شي انیشیلایزیشن ویلی شي. ساینټکس څنګه دی یعنی لیکو به څنګه لیکو به داسې ساینټکس داسې دی چې دې ځای کې مونږ واخلو struct name. دا مونږ ساخلو د structure کوم نیم دی د structure هغه به اخلو، بیا به ساخلو آیډنټیفایر به اخلو. زمون چې کوم آیډنټیفایر دی هغه به اخلو، بیا به څه کوو ایکوال ټو ساين مونږ لګو د اساینمنت اپریټر دی دا د انیشیلایزیشن لپاره مونږ دا ساين لګو. په دې بریکټونو کې مونږ څه واخلو چې کوم ویلیو وي هغه به واخلو. لکه فرض کما سره شوا ویلیو 1 بیا دغه شانتي ویلیو 2 and so on. دغه څنګه مخکې دا داسې اخلو. داسې مونږ اغستی شو. دا زمونږ ساینټکس دی، طریقه کار دی. اگزامپل تاسو درکوم څنګه به لیکو. لکه فرض کما سره یو سټوډنټ دی، سټوډنټ هیز د سټرکچر نیم واغستو. اوس دې لپاره زه آیډنټیفایر هم اخلم. نو آیډنټیفایر فرض کړه دې لپاره ما واغستو چې یاسر او ایکوال ټو ساين به ولګو، بیا به څه واخلو ویلیو به واخلو، خو په دې بریسز کې به اخلو. نو فرض کړه دې کې ما واغستو چې 12 45 او دغه شان دا مې واغستو. اوس پسې مخکې ځو داسې به ویلیوز اخلو. سمپل طریقه ده، ښه ډېر سمپل. نو راځو یو پروګرام پې کوو. ښه د ټولو نه اول به زه ولیکم چې هیش include iostream so we are using namespace or std. ها دې ځګین کې به اوس څه اخلو. نو مخکې من دې ځګین کې اغستو مین، خو اوس به څه واخلم زه بلکې زه مین واخلم. زه خیر تاسو ته بیا دغه کما مین فنکشن دې ځګین سٹارټ کوم. باډي سٹارټ شو. ټیک ده، دا به کلوز کوم. په دې ځګین کې به زه اخلم، دلته کې به زه واخلم په دې ځګین کې سټرکچر چې کوم نیم دی هغه تاسو ته ما ویلي هم تیر لیکچر کې چانه کته هغه لازمي وګورئ چې پوه شئ پې. ښه دې ځګین کې زه اخلم struct imply اخلم. فرض کا struct څه اخلم. نو دې څه وایي چې structure تاسو اخلئ. فرض کا نوم ورکو دی emp imply name ورله ورکو او تاسو ته پته نام د زموږ څه شي دی باډي سٹارټ شو ان struct. ټیک شو. او دلته موږ خپل ډیټا لیکو چې څه لیکو موږ دې ځګین کې به هغه لیکو. ها زه فرض کا دې ځګین کې ډیټا ممبرز اخلم. زه به اخلم انټیجر امپلای آی ډي مو واغستم او بل څه شي اخلم په دې ځګین کې زه اخلم انټیجر سیلری اخلم. ټیک شو. څه واغستم سیل. ها دې ځګین کې وس کوډ لیکم. نو کوډ څه لیکم زمون کوېسچن څه دی اول ځان په دې پوه کوو. داسې یو پروګرام ولیکئ. write a program that declares a structure to store employee ID and salary of an employee. It defines and initialize a structure variable and display it. داسې کار وشي چې تاسو د امپلای ID واخلئ او د هغې سیلري واخلئ. ټیک شو. یو امپلای دی د هغې ID او سیلري واخلئ. تاسو هغې ته د هغې ID او سیلري انیشیلایز کړئ او موږ ته په سکرین ډسپلی کړئ.
سمپل پروګرام دی. زه کوشش کوم چې تاسو ته دا سلایډز کوم تیار کم پی ډی اف هم تیار کما تاسو به بیا شیر کم تاسو په هغه باندې هم پوه شئ. ښه دلته زه اوس اخلم سراته ویل تاسو سو واخلئ سیلری واخلئ ا د هغه امپلای آی ډي واخلئ د دې کې مسیج واغسته امپلای آی ډي او د مسو واغسته سیلری واغسته او دې ته اوس ویلیو اساین کې په سپین ډسپلی کې زموږ کوېسچن دا سره دی دلته به اوس ولیکم چې امپلای آی ډي نو ای ام پی او آی ډي ټیک شو امپلای او دې لوزه بلکې څه کار به وکم چې امپلای آی ډي نه امپلای مو واغسته دي کې او ای به سو اخلم تاسو ته ما پرون دا ویلیو چې زموږ څه شي دی دا زموږ سره ډیټا ممبر ویریبل دی تاسو ته پرون ما ویلو پرون کلاس کې دا مې واغسته ټیک شو دې ته اساین کو نو څه ورته اساین کو ګورئ تاسو ته ساينټکس کې ما ویل چې ټول اول بس څه شی واخلو زمونږ به چې کوم سټرکچر نیم دی هغه به واخلو نو سټرکچر نیم ما واغستو امپلای ای ام پی ما واغستو بیا به آیډنټیفایر اخلو کنه ما آیډنټیفایر واغستو ای هغه ته به ویلیو اساین کو په دې کې به اساین کو تاسو ته مخکې ما وویل فرض کړه دلته ما اساین کو 33 بیا به څه ورکو کامه به ورکو چې زموږ سره ویلیو سیپریټ شي او فرض کړه ما امپلای سیلری فرض کړه ورکړه 40000 دا یې فرض کړه ورکړه ټیک شو خو دلته په اخر کې څه لګو سیمی کولن به لګو ها اوس دا خو ما اساین کړه انیشلایزیشن په دې ځای کې وشو ټیک ده اوس څه کوو دا په سکرین ډسپلی کوو نو څه شي په سکرین ډسپلی کوو نو زه به څه ولیکم چې سی اوټو ټیک ده او امپلای آی ډي ای ام پی امپلای آی ډي پر اسکه باندې ځای کې واغستا ټیک ده نو امپلای آی ډي سره دلته براشو او څه به وکړو امپلای آی ډي انسټال به وشي ای ډاټ آی ای آی ډي سمسته دیر په خپل نه راخلي دلته کې موږ ساغسته ایم دلته زموږ ډیټا ممبر ویریبل اغسته دغه سه موږ کال کوو دغه لپاره ما ساغس ډاټ اپریټر مې واغسو ای آی ډي مطلب دا ویریبل د ډیټا ممبر چې موږ کوم اغسته ښه امپلای آی ډي مې واغسته ټیک دا دای په سکرین سکو ډسپلی کو خدلته کې مسله د ځکه دا هیش انکلود آی او اس ټی ار ام آی سټیم نو ټیک ده څه مسله ده هیش انکلود آی او سټریم زه خیر بیا هم زولي کما چې هیش انکلود زه واخلم آی او سټریم صحیح شو ها یوزینګ کې اوس مسله ده دام ټیک ده ها اوس ټیک شو کنټرول اس مې وو مطلب سیو مې کو ښه سیو نه نو ځکه مونږ ته دا ایرر دی ځکه کې راکاو صحیح ده نو سیو مې کو ښه دې ځکه کې ګورئ دا څه کار کله کېږي ځکه دلته کې ولیکم ای ډاټ نو په خپل اتوماتیک دا راشي دا زموږ سره ټیک وي ښه دلته سره راغی امپلای آی ډي دغه شان زه سی اوټ کوم څه شي سی اوټ کما د امپلای سیلری به سی اوټ کوم زه بلته ولیکم ډبل کوټس کې چې سیلری چې څو وي هغه هلته به څه ولیکم ای ډاټ سیل ټیک شو ډېر سمپل پروګرام دی تاسو په دې باندې پوه شئ د حساب کې شته نه ګورئ داسې کار مې وکړو دلته کې سمپل ما واغستو سټرکچر ای ام پی سټرکچر زموږ څه شي د سټرکچر نیم د سټرکچر مو واغست امپلای مې څه شي واغستو دی ویریبل واغستو امپلای مې سټرکچر نیم واغست سوري دې ځکه کې ما ډیټا ممبرز واغست انټیجر مو واغست امپلای آی ډي او انټیجر مو واغست سیل دې ځکه کې ما مین فنکشن سٹارټ کو دلته مې واغست انیشلایزیشن په دې ځکه کې وکړو ټیک دا ویلیو مې اساین کړه چاته دی ای ته مې اساین کړه ای څه دی امپلای زموږ څه دی سټرکچر نیم دی سټرکچر نیم دی او دې کې ای چې کوم ډیټا ممبر ویریبل دی ته مې اساین کړه ویلیو 23 مو ته آی ډي اساین کړه دا بل مرته ګوري مونږ ته بسنګ پته لګي زموږ سره آی ډي کوم یو ده او زموږ سره سیلری کوم یو ده نو اول چې ما کوم څه اساین کړه دا به اساین کیږي دې ځکه کې چاته آی ډي ته اونلی ډیټا ممبر ته به اساین کیږي دویم به دویم ته دریم ته دغه شان به کیږي بیا په سکرین ډسپلی کو چې امپلای آی ډي نو ای ډاټ آی ډي دا مې ایکسس کو په ډاټ اپریټر سره خاص شي سو امپلای اپ آی ډي رن کو پروګرام
خو دې ځای کې به زه ورکړم end line چې جدا جدا لاین کرا شو ټیک ده. را به شو ټرمینل ته، ټرمینل کې به راشو نیو ټرمینل ته. دې ځای کې به زه ورکړم پروګرام نیم سی پلس پلس په اول ورکړم. سی پلس پلس پروګرام نوم دی p2 ډاټ سی پی پی ټیپ بټن به ووهم، انټر به کړم. اگزیپایل جوړ شو نو ا ډاټ او ټیپ بټن به ووهم، دا به داسې رن کړم. تاسو ته ښکاري امپلای آی ډي راغی 23 او سیلري موږ سره راغله 40,000. نو ډېر سمپل پروګرام و. امید دی تاسو پوه شوي یئ. زه کوشش کوم چې تاسو سره د دې پی ډي اف هم شیر کما، تاسو ته جوړ کم ادرس را شیر کما. چاته سمستا بالکل اوپن لیک کمنټ سیکشن کې ویلی شئ. نن پورې هم دومره کافي دی. د الله په امان.